كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتتركونا أيا تاسب بريخ دلسي فيما فغكعاهنا چدلت يتاسب أمن في جنات وعيون فباغنو پچنوك وزروع پكختنوك ونخل دخرماو ونوك أغوان طلعها هضيم چبندوك أول چراو خزدير تازو نازكوي وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين تاسي چدي تراشلمو لغرون نكوتي فارهين دير ماهر وي فاتقوا الله وأطيعون طالبانو دا غتول د حضرت صالح علیہ السلام قوم سمودیان دی طالبانو د غرونو پتراشلو کې ډیر مهارت درلود غرونو کې د شي کوټي جوړې کړې وې دروازې به درلودلې دروازو ته بیربیرنګونه ورکړي دروازه بتلا او راتلا نو بیخي عجیب نادر به کولې نو دغه کې دوی ډیر مهارت درلود کڑکی بے جوڑی کڑی وی کوٹی بے جوڑی کڑی وی وہ سم طالبان دغه آبادی او د دې معماری هغه نادر استه یو طالبان علم لغت کې او بحث ته منحوت ورتوای منحوت طالبان لغت کې دې ته ویل کیږي چې یو څو جملې رواخلا څو کلمې رواخلا هغه څو کلمو نه یو یو حرف رواخلا په شریکه یو یوه کلمه تر جوړه که دې ته نحت وایي یې کلمې ته منحوت وایي لکه ګوره بسم الله الرحمن الرحیم دې ته طالبانو بسمله وایي بسمله که نه لا حول ولا قوه الا بالله دې ته حوقله او همداسې حیعله حی علی الفلاح حیعله نو طالبانو دې ته نحت وایي نحت دې ته وایي چې څو جملې وي یو څو کلام وي او څو کلمې وي له هغې نه یو یو رواخله نو یو شی تر جوړ که دې ته نحت وایي خو طالبانو قاعده په کې دا ده چې په ترتیب به حروف راخلي بس ما لا په ترتیب به راخلي او اوس طالبانو حوقله دا صحیح نه ده طالبانو حوقله نه ده حولقه ده کتابونو کې طالبانو حوقله ذکر وي اما د نحت قواعدونه دا خلاف ده دا به حوقله نه وایي حولقه به یې وایه لا حول ولا قوه دا ترتیب چې سره لحاظ کوي بیا په دې ترتیب راځي قد الف فی الموضع فی الموضوع علامه سیوطی الاتباع په نامه بنی نه منحوت په باره کې سیوطی رښتیا کتاب نه ده جوړ کړی دا د لغتو کتابونو فقه اللغه د ابن فارس کې جلال الدین سیوطی علامه بن نوری معارف السنن کې او بعض نور علما هم په دې بحث کړی دی ته نحت وایي ترتیب یې هماغه قاعده شرط ده پکې ولا تطع الامر المسرفين اطاعت مکوی تاسی د امر د مسرفینو الذین یفسدون فی الارض دغه کسان دي چې فساد کوي په مځکه کې ولا یصلحون دوی اصلاح نه کوي قالوا لسمديان انما انت من المسحرين تل مسحرين نيه ما انت الا بشر مثلنا تنيه مگر يو بشر پمثل دمن فات بايه روڑ يو آيا علاما ان كنت من الصادقين قالوا قال صالح عليه السلام ارتويله هذه ناقه داوخدا لها شرب دلر بشرب نوبتوی ولکم شرب یوم یوم معلوم چینو طالبان یو ورځ به دا اوخه وبچکی یو ورځ به تاسو چکی کومه ورځ چې اوخه وبچکلی دومره وب بچکلی ټوله چینه به وچوله کومه ورځ چې بیا تاسو وبچکلی نو بیا به اوخه وبنچکی خوخه به طالبانو بیا څومره وب وچکلی دومره شو دی به کولی چې دوی ټول قوم ته ورکولی خودی به زړه ورته په تنگ سومړی ولا تمسوها بسوء ميمسكوي فزرر فياخذكم وبني ستات عذاب يوم عظيم عذاب دورزي لوي
فعقروها دوی گوڑکڑا زخمی اکڑا فاسبحو نادمین وگرزدل نامرادنا امیدا فأخذهم العذاب دون والدوی عذاب ان فی ذالک لآیات وما كان اکثرهم مؤمنین وان ربک لهو العزیز الرحیم. طالبان صالح علیہ السلام تفسیرون وعین واللہ علم بصحته. صالح علیہ السلام اگر تویلے اللہ اور تویلے چدی کہ بھئی او معشوم پیدا کی گی نو دوی دی معشومان نہ پری گدی نو لاس نہ پارا ملگری ول نہ نہ پارا پن لاس نہ پارا لاس نہ پارا ملگری ول نو بیا چدی غی اولادون پیدا سول دینہ خپل بچان پیدا کل چدا غ سڑائی نوی چدا و خمڑا کی بیا لسن ویل ز خپل بچای نہ بیا بچای غٹ دیر زر غٹ هغه به چې ګرځېده نو دا نور نهو به ویلې چې په موږ باندې خو صالح علیه السلام خپل زمن مړه کړل او د دغه د زوی ګرځي اوس به دې موږ زمن همدسې ول نو حسد ونیول که خلک هم ولول کې به د صالح علیه السلام سره دښمني سو صالح علیه السلام به جومات کې ویده کېده نو دوی غره ته لاړل پټ سول ځانې اوازه یې واچولې موږ سفر ته ځو نو راغلل یو غار کې پټ سول نو دوی ویلې د تی به صالح علیه السلام مړ کړو تی به خلق وی چې صالح علیہ السلام خدا چا مړ کړي مونږ باندې خو بنه راوړي ځکه خلق به وی دوی خو نه ول وطن کې دوی سفر ته تللی وای اچھا دوی غار ته نه وتل الله پاک تیګه پسې راو غار پسې را بند سو دوی ټول مړ سو بیا هم په صالح علیہ السلام هغه ور واړه وړه ویدا صالح علیہ السلام مړ کړي زمنې مور مړ کړل وسی زړه یې خنه سو دوی مړ کړل بیا هغه قدار نومه یې الک چا ژوندۍ پاتې سوی دا ما غالو کو چې صالح علیہ السلام لوخه مړ کړل. كذبت قوم لوط المرسلين تكذيبك لوط عليه السلام قوم د لوط عليه السلام د رسولانو اذ قال لهم اخوهم لوط چکلورته له ورور د دوی لوط الا تتقون اني لكم رسول امين فاتقوا الله واطيعون وما اسالكم عليه من اجر ان اجري الا على رب العالمين اتأتون الذكران تسراتك وين رانتا من العالمين وتذرون فريق دي ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون بل كتاس قوم يي عادون تجاوز كون كي سنگ طالبان لواتت لوط عليه السلام پا قوم طالبان لواتت انسان كدا پخر كدا پشادی كدا پخنزير كدا سلور حیواناتو کسته انسان خنزیر خر او بل شادی پنور حیواناتو که دانسته او طالبانو څنګه پکې رواج نهضت الناظرین یو کتاب ده یو یمنی عالم جوړ کړی عربی کې د تقریرونو کتاب ده دې کتاب کې لیکلي داده سي چلو سي دوی ته میلمانه ډیر راتلل د لوط علیه السلام قوم دا وطن ډیر شینو میلمانه ډیر پہ لګیدل هره ورځ به میلمه راغلی و هره ورځ به میلمه راغلی و بیخي ورسره پتنګ ولزتی نو دا ټول قوم یې ځکه وطن شینو کنه زتی به د وچو دشتو نه دلته راتلل نو شیطان ورته ویلې وای زه چل درکیمه وی څنګه وکړو وی دا ورې چې کوم میلمه درته راغی نو تاسې وات یې کیا هغوی ورته ویلې دا خو ښه کار نه دی وایي همداسې چې نه کوي نه کېږي نو میلمه یې ورته چې کوم راغلی هغه اعتباد یې که زتی دوی خو مخکې د دې معاملې په خوند نه وپوهي شیطان خو خپل راز پکې درلوده نو هغه چې دوی دا کار باندې شروع کړله نو میلمه وتښتید نو بیا سی بله ورځ ته هغه راغی څه ورته وایي دا سبا ته چې خلک راجیک سول نو شیطان نو دوی ته خو خوان ورکړی و چې دا کار چا دا کار کړی و نو دوی ته خو خوان ورکړی و شیطان سبا ته په خپله راغی سره له یو څو لمسیانو دی نو ځانون نه هلکان جوړ کړي و نو دوی هم طالبانو خلکو ته خو خوان ورکړی و نو خلک همدې پسې ګرځل دا کومو خلکو چې کار کړی و شیطان به ځانونه پرې واچې کړل بالاخره کرا کرا خلک ډېرېدل ملګري او همداسې دنیا کې زتی دا کار رواج شو والله اعلم بصحت هذا القول خدا پنازت الناظرین کس طرح قالو لئن لم تنتهی کچرت تمن عرا نوڑے یا لوط لتکونن من المخرجین تبسی لأغچان چسڑل سوئی بے
قال إني لعملكم من القالين زيتا سدغ عمل لرا بدغنن كيم بدغنم ربي نجيني وأهلي اي رب دما نجات راكي ماتا أو أهل دماتا مما يعملون فنجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين مغاريا وغزرا پریمو خود لپهالا کی دون کو کے ثم دمرنا الاخرین یمو پری خودل اپا نور پا اخرینو کے وامطرنا علیہم مطرا نازل مکو پدوی باران دتیگو فساء مطر المنذرین بدو باران ددی ویر والکل سو ان فی ذالک لآیات وما کان اکثرهم مومنین وان ربک لہو العزیز الرحیم طالبان علماوی په جنت کې بلی واتت وی کنه جنت کې خو به هر هغه شی فی ما اشتهت انفسهم او طالبان وی بلی واتت بنوی زکه بنوی دا منفور عقلانم دا شرعنم دا عادتنم دا نو زکه به دا په جنت کې نی یو قول طالبانو په اشبا و نظائر کې ستا هغه وی جنت کې بنی یبه اما دا قول طالبان علماو په درانه بمبار باندې بمبار کړي شامیوم امام حمویوم روح المانیوم ډیر بمبار پی کړی طالبانو دی ډیر منفور عمل ده ځکه دنیا کې علما او پزنا کتابونه نه جوړ کړی په لواته ته جوړ کړی دي کذبت اصحاب الایکۃ المرسلین تکذیبک اصحاب د جنگل د رسولانو اذ قال لهم شعیب الا تتقون انی لکم رسول امین فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليهم من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أوفوا الكيل فرور كويكيل ولا تكونوا من المخسرين مكيكي تاسن النقصان كونكنا وزنوا بالقسطاس المستقيم تاس ترازو كوي بالقسطاس المستقيم فترازو مستقيم باندي ولا تبخسوا الناس اشياءهم مكما ويتاس لخلقنا شيئا ولا تعسوا في الارض مفسدين مگر زیگی پمزک کی فساد کون کی واتقوا الذي ودار سی دغلانا خلقكم چتاسی پیدا کڑی ای واتقوا الذي خلقكم وجبلة الاولين او اغ مخلوق اولين نام قالوا انما انت من المسحرين انما انت نيت مگر لمسحرين ني وما انت الا بشر مثلنا نيت مگر بشري فمثل دي من وان ظنك لمن الكاذبين من گمان نکو پتا مگر د کاذبینو فسقط علينا ساغرزه پمن باني کي سفم من السماء ان كنت من الصادقين كتل صادقين ني قال ربي اعلم بما تعملون چټي خندار غل طالبانو بیر وزه ته ګوره قال ربي اعلم بما تعملون فكذبوه فاخذهم عذاب يوم الظله وني ولدي عذاب دور زيد السوري انه كان عذاب يوم عظيم دا دسي چلو طالبانو چې دوی باندې عذاب دسي راغی وريزه واسمان دوی گرمی ډیر ولا وریز راغله دوی شکل چې باران برابانی وسی وریز ته ورمنډې کړي اچ دوی وریز ته ورغله الله پاک له پاسه ور په باندې را نازل نیمل ما خبرې اغرا وسله خندا تل ما ناس ته چر گئی وته ان فی ذلک لآیات فَذِكَ يَتُنَدِي وَمَا كَانَ أَكْثَرُهُم مُؤْمِنِينَ وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ وَإِنَّهُ لَتَنْزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ نَزَلَ بِهِ رُوحُ الْأَمِينِ عَلَى قَلْبِكَ لِتَكُونَ مِنَ الْمُنْذِرِينَ چِتَسِيلَ وِرَوْنْكُنَا بِلِسَانٍ عَرَبِيٍّ مُبِينٍ وَإِنَّهُ لَفِي زُبُرِ الْأَوَّلِينَ دَ قُرْآنَ تِلَا په کتابونو پخوانیو کې لیکل سوی ده د دغه آیات نه طالبان امام ابو حنیفه استدلال کوي چې قرآن په فارسی باندې ویلل په منځ کې جایز ده اگر چې د قول نه بیرته ګرځېدلی نفس استدلال د دین ورته کیدی سي اولم یکن لهم آیتا آیا نو د دوی دپاره
اولم یکن لهم آیتا ایا ند دا قرآن دی دوی دی پارا آیت نا اولم یکن ند دوی دی پارا آیتا علامہ دغا ای علمه علماء بنی اسرائیل چی علم لری پا دی قرآن پویگی ورباندی علماء د بنی اسرائیلو یعنی دغای ولوی معجزه دا چی پا قرآن باندی علماء د بنی اسرائیلم قول کی چی دا قرآن حق کلام دلک عبداللہ بن سلام ولو نزلناه على بعض العجمین کمنگ نازل کڑی وی پا بعض عجمینو باندی فقرأه علیهم ما کانو به مؤمنین نبو دوی ایمان روڑون کی کذالک سلکناه فی قلوب المجرمین ام دغسی منگ ننویستلی پا زدنو دا مجرمانو کی دا بغزی لا یومینون به حتی یرو العذاب الالیم تردی چی ووینی عذاب دردور کون کئی فیأتیهم راسدوی تبغتتن یونا چاپا وهم لا یشعرون فیقولو وائی حل نحن منظرون ایا نیو منگ محلت یعنی منگ تی انتظار نکول کیگی منگ تا محلت نراکول کیگی نا افبی عذابنا ایا دوی دی منگ پا عذابان دتلی وار کئی یعنی زری غواری افرائیت خبر راکام ان متعناهم سینین که منگ دوی تا پایده ورسو چو کلونا ثم جاءهم بیارا سی دوی تا ما کانو اغا سی دوی سره وعد سوی ما اغنا عنهم دپع بنکی لدوینا ما اغا کانو یمتعون اغا چی دوی تا نپع رسوی وما اهلکنا من قریت منگ ندها لا کڑی یو قریا الا لها منذرون ذکرا دا پنده دی دوی دی پارم وما کننا ظالمین منگ نیو ظالمان یعنی دا دی پخانوی انبیاء و قیسی چی منگ تاس تا ذکر کهو اللہ وی قرآن که دا طول تاس دی پار پندو ندی وما تتنزلت به الشیطان ندرا وڑی دا قرآن ندنا زل سوی پا دی قرآن شیطان وما ینبغی لهم ند مناسب دوی دی پارا وما يستطيعون او ندوی وسلری انهم عن السمع لمعرضون دوی لسمعین عراس کی لاوری دلو دا قرآن عراس کی فلا تدعو مع الله الها آخر مرا بلل الله سر بل الله فتكون من المعذبين وانظر عشيرتك اویر وقبل اخفل دی نزدی واخفض جناحك نرمك وزرد لمن اتبعك من المؤمنين غچا دی پارا چی تابداری کئی دی تال مومنینونا فا این عصو کا کچرت دوی دی تاسر کشی اکڑا فا قلورتو آیا اینی بری امی ما تابلون زبی زاریم لغشن چی تاسی کوئی و توکل نبی علیہ السلام طالبانو تو صفا غنڈی تا اوخت اے بنی فہر اے بنی عدیو دا خپل قومونی نزدی را اوخت نو چاب چی کور کی سوک ندر لو ده بل سڑای برو لیگا چی نبی علیہ السلام ارتوی لی تبلیغ و دعواتی ارتوو که ابو لحب ارتوی لی دیری پار دی منگ راج مکڑی و حلاک سی دیری پار دی راج مکڑی چی بیا تبت یادام را نازیل سو و توکل علی العزیز الرحیم توکل کپ غزات بانده چی عزیز و زور ورده او مهربان ده الذی اغلا یراک چی تاوینی حین تقومو چی تا پرتکیگی و تقلبو کفی ساجدین او چی تا اوڑی را اوڑی گرزی را گرزی پسپ ده ساجدینو سجده کونکو که طالبانو شویگان ده دغا آیت نی استدلال کهی چی ده نبی علیہ السلام مروپلار طول ان اغا مسلمانان تیرسی شویگان هم طالبانو دیر غط کاپیر دی اغا مخ که یو آیات سه تیرسو یوم یعبد ظالم غیوی وی دین عمر دلان هم مراد نمر خنجران دی طالبانو شو یگانو کم دس غټ کاپیر ستا او دلتا وی وی دی نبی علیہ السلام طول مور پلار دا مسلمانان تیر سی و تقلب و کپی ساجدین دی دین استدلال کئی او روح المانی وی زد دی آیات نه استدلال نکم بعض علماء وی اهل سنتو کم دی آیات نه استدلال کری زی استدلال نکوم خو دم روایم وی چی چوک دی نبی علیہ السلام دی مور پا اغ چا داریگم چی دی مور پلار دا رسول اللہ کی غگیگی وی پی داریگم چه کافیر نسی وی دی علی قاری پزر اسپیره چه پا دی مسئله کتاب جول کرده چه دی دوار کافیر دی خبردار چه یعنی توقف سی دی مسئله که
انه هو السميع العليم هل انبئكم کله کله طالبان حق دی او چا سری خوارڅو کې دزی روح المانی مع علی قاری تو یل پزل سپیرسه پویږي سړی پڅ طالبانو چې حق به کم یوي خو نو پکار طالبانو کله کله حق وی ګوره خو نه پکار سړی کله حق مو وای ګوره خبر پوی سلی اوس حق به د علی قاری سره وی طالبانو خو بیا هم نو پکار چې علی قاری دا خبر کړ یعنی کتاب جوړ کړی وای هل انبئكم ایا خبر در نکم تاسیتا علی من پغ چا باندې تتنزل الشیطان خبر در نکم په دې باندې چې په چا نازل کیږي شیطان تتنزل علی کل افاک اثیم شیطان راکته کیږي په هر اغه دروغجن باندې اثیم گناهګار یلقون السمع اچوی ورچوی کدی دا شیطانان السمع اغا خبری پا غوگونو د خلکو که و اکثرهم کاذبون خان نارختیا یلقون السمع دا شیطانان کدی غوگونا اغا خبرو د ملائکو تا چه اسمان خبری رازی و اکثرهم کاذبون اکثر دی دوی دی شیطانانو به دروغ وای کاهنان و شعراء یتبعهم الغاون شاعران چی دی تابداری کوی ناپوهان علم ترت نوینه انهم فی کل وادی یهیمون دوی پهر کندکی سرگردانو حیرانوی طالبانو شعر خدک بد رسول الله محاکمه کړي حدیث په ادب المفرد د بخاری کې د حسنه حسن و قبیح و قبیح کم شعر چې خوي خده کم چې بد وی بد ده هغه شعر چې د لکانو د خزو صفتونه پکې وی بد ده هغه چې د اسلام و د علما و د دین صفت پکې وی ده خده هغه چې د لکانو جنکی و صفت پکې وی بد ده نو شعر حسنه حسن و قبیح قبیح بیا طالبانو شعر خپل مابین کې ډېر اقسام لري غزل ده رباعی ده او بیا هغه د قصیده ده مثنوي ده تا د شعر ټول طالبانو د شعر انواع دي و الشعراء یتبعهم الغاوون الم ترى انهم فی کل وادی یهیمون شعر طالبانو بیا غزل بیا هغه ته وایي چې سړی د خپل جانان صفت پکې کوي او رباعی او څلور بیتی هغه ته ویل کیږي چې درېمې غیر مقفی وي او بیا طالبانو همداسې علما پې باندې بحث کوي وانهم یقولون ما لا یفعلون شاعران وایي هغه چې بیا یې کوي نه سنګرته ورسه سنګرته ورسه نور پیورګرم کې دی بیا نه ورځي یقولون ما لا یفعلون وایي طالبانو خو کوي نه بیا الا الذین آمنوا مگر هغه کسان چې ایمان یې راوړی وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا أو ذكر كيد الله دير وانتصروا زردت نصرت بيوسد دوي من بعد ما ظلموا فسلدي چه ظلم رسر سوي وسيعلم الذين زرده خبر بسیا کسان چی ظلمی کڑی ایمون قلری انقلبون چی کم جای ده حلاکت تا دویور گرزیگی الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وذکروا الله کثیرا وانتصروا او دیبا بدل واخلی لکافراننا من بعد ما ظلموا پس لدی چی پا دوی ظلم سوئی و سیعلم خبر بسیا کسان چی ظلمی کڑی چی کم جای ده حلاکت تا دوی ورگرزیگی و آخر الدعوانا الحمد لله رب العالمین لالا پښتنه کوي وایي چې یو سړی په زهر باندې روزه خوري او هغه مړ کې دا کار دی ما ده که د حکومت ته مسئله دلته دا ده لالا په خبره ځان پوهیږه
د حکومت کار خو ده که تا مړ که ته شرعن مسول نه یې د الله په نیز دیانتن ته الله ته مسول نه یې یعنی کپټ تې مړ که داسې نه چې ښکاره یې مړ که اوس کپټ تې مړ که دغسې سړی بیا ته شرعن الله ته مسول نه یې یعنی الله تا نیسي نه صحیح ده کار خو د حکومت ته هر مسلمان ده دا داسې نه ده چې زور دې پې باندې ورسېږي تر وسه دې کیدلی سي پټې چېرته ختم کړي دغسې سړی صحیح ده پیچکاری څنګه روزه ماتوي که نه طالبانو پیچکاري روزه نه ماتوي د اکثره علماو همدغه رایه ده د عدلې او د ورید د دواړو فقه اسلامي و دلته او روزه نه ماتوي طالبان احتیاط دا ده چې تر څو سړی ډېر حاجتمن نه وي باید هغې نه کړي واخر الدعوانا ان الحمد لله رب العالمین الله پاکه ته رحم وکړي د دې ثواب انبیاو صحابو تابعینو تبع تابعینو محدثینو فقهاو ته ورورسوي الله پاکه د دې ثواب ټولو مسلمانانو زموږ والدو والدې رحمهم الله او د چا چې مړي سوي الله پاکه مسلمانانو هغوی ته ثواب ورورسوي الله پاکه څوک چې او غیر متاهلین وي په شرعي نکاح متاهلین کې څوک اولاد نه لري صالح نارینه اولاد ورکړي الله پاکه څوک قرضداران وي قرضونو نه اخلاص کړي الله پاکه څوک اقتصادي مشکل لري اقتصادي مشکلات حل کړي ډېر د سعودي مسافر الله هغې مشکلاتو کې دې الله پاکه ته حافظ سي الله پاکه د هغوی حافظ و ناصر سي الله پاکه د هغوی نصرت کې د هغوی غیبي وسیله ورته وکړي الله پاکه کم مسلمانان وروڼه چې مریضان وي عاجله شفا ورکړي الله پاکه کم مسلمانان وروڼه مریضان وي هغوی ته عاجله شفا ورکړي کم مسلمانان وروڼه چې نور شرعي حاجتونه لري الله ته د هغوی ټولو شرعي حاجتونه پوره کړي الله مجاهدینو حقو ته فتح و نصرت ورکړي کم ظالمان چې وي الله پاکه هغه ته نیست و نابود و ګرځوي حلاکې کې فاتحین و غانمین مجاهدین و ګرځوي زندانیان الله د زندانونو نه رخلاص کړي الله پاکه خپلو کورونو ته یې راولي الله پاکه په دې حاضر مجلس باندې طالبان ملیسبان علما عوام رونه هر څوک چې دلته دي موږ ټولو ته زیادت فی العلم نصیب و ګرځوي الله پاکه موږ ته علم سره د عمل نصیب و ګرځوي موږ ته زیادت فی العلم راولي موږ علما عاملین و ګرځوي ښه علما رانه جوړ کړي الله پاکه د موږ مدرسه او نورې ټولې دینی مراکز الله ته په حفاظت کې وساتي ته حافظ و ناصر سي ته نصرت وکړي رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين.